بسم الله الرحمن الرحیم. باب لا یؤذی جاره. دا 55 نمبر باب د امام بخاری رحمه الله ذکر کړي او باب د په دې باره کې لا یؤذی جاره چې سړی به تکلیف نه ورکوي خپل ګاونډي ته. نه اتیم نمبر صحیح حدیث په دې کتاب کې هغه د ابو هريره رضی الله عنه ذکر کړی دی چې په دې کې یو قصه ذکر کړي. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله إن فلانة تقوم الليل وتصوم النهار وتفعل وتصدق وتؤذي جيرانها بلسانها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا خير فيها هي من أهل النار. نبي صلى الله عليه وسلم توفر أول شوي إذا الله في غنبرة ان فلانه یو پلانکی زنانه چې کم دوتوي خو د پلانکی خزه تقوم الليل ټول شپه عبادتونه کوي منځونه کوي وتصوم النهار او د ورځې روزي وتفعل نور کارونه کوي وتصدق او دغه رنګي صدقې ور کوي. ګوره صدقې ور کوي خپل مال خرج کوي د شپې منځونه کوي د ورځې روزي نیسي لیکن وتؤذي بجيرانها او ضرر ورکي تکلیف ورکي خپل گاونډي ته بلسانها په خپل جواب باندې. یعنی صرف دا مشکل لري چې په جواب باندې گاونډي ته لکه په مشکل کې ولاړل نور داسې دیندار خزه ده بزرګه خزه ده ټول نفلونه او ټول ورځ روزي او داس مالونه دخې صرف مشکل په دې جواب کې ده. د الله پیغمبر سویل تاسو دې جملې ته وښی ویلا خیر فیها دې خزه کې هیڅ خیر نشته خو ډیره به خیره خزه ده الکه دا په دې من اکتفا وکړه نه بیا فرمایي هي من اهل النار دا جهنمی ده العیاذ بالله. تاسو سوچ کوئ یعنی یو زنانه چې دومره بزرګه نفلونه کول ټوله شپه او هر شپه نفلونه او هر ورځ روزه او مالونه صدقه کول لیکن د ژبې نه ګاونډي دا په تکلیف کې دا جهنمی ده العیاذ بالله. تاسو سوچ کوئ دې کې دا دې تم سوچ وکړئ چې سړی دې شي خزه به هم کمزور مخلوق دی په نسبت د سړی باندې که یو سړی او هغه نه ګاونډي په تکلیف کې. بل خبره دا ده که یو ګاونډي یو زنانه داسې وي چې هغه د شپې دا خو د شپې روزې نیول د نفلونه کول د ورځې روزې نیولې مالونه صدقه کول او ګاونډي ته په عذاب بیا هم جهنمی ده. دا چې یو ښځه هغه روزې هم نه نیسي نفلي او د شپې منځونه هم نه کوي او صدقې هم نه ورکوي او بیا هم ته ګاونډي په عذابي ده او په کم حال کې به د جهنم په کومه درجه کې به العیاذ بالله. همدغه رنګې یو سړی که یو سړی داسې شي هغه به خلاص شي نه کله وحاشا هغه هم دغسې مشکل لري. که یو سړی دی ولو کار څونه غټ بزرګ دی روجي دی د په سر دی د شپې تهجد دی او دا منځونه دی او دا صدقات دي ګاونډي دی په عذاب دی جهنمی دی العیاذ بالله. د حدیث نه داسې معلومیږي او دا که یو سړی هم دغسې چې هغه دغه اعمال هم پکې نه نیک هم نه یو بیا دا مشکل لري ګاونډي دی تنګ ولاړي نو دا به ډېره بدبختي ده. قالو بیا ورته ویل یا رسول الله وفلانة پلانکۍ ښځه چې کوم ده تصلي المکتوبه فقط فرض منځ کوي وتصدقوا باسوار او خیراتونه ورکوي باسوار په پنیر باندې. اسوار هغه پنیر ته وی چې هغه جوړ کړي یا قرت شانې یا پنیر دا جوړ کړي ولا تؤذي احدا هیڅ د ضرر نه ورکوي. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل هي من اهل الجنه دا جنتی خد سبحان الله. تاسو ګورئ مسلمان ته ضرر رسول د الله په نسبت باندې دومره غټه خبره ده. الله ته ټول شپه دا زنانه نفلونه کړیو ټول شپه نفلونه کړیو هر ورځ بیا روزې نیولې خپل مال به هم صدقه کوو لیکن خپل ګاونډی به تفاضا و جهنمی. بل ښځه چې نه روزې نیولې نفلي نه د شپې منځونه کول قلار ماښام د شپې ماخصن نمونه بعد به اوده شو او سهار به راپاڅېدله صرف دا فرض منځ به کوو او قرت او داسې معمولي شیانو باندې به چې وس وشو دا به ورکول لیکن ګاونډیان به خوشحاله او اخلاق ول الله ورکلیو دا جنتی ده سبحان الله. عزتمندو ډیر باید چې موږ احتیاط وکړو دې مسلو کې. تاسو نه چې مالونه صدقې هم کوو دا هم کوو هغه که منځونه هم کوو او بیا په آخره کې د ګاونډي ته تکلیف په رسېدو باندې سړی جهنم ته رواني. دا ډیره د ذلت خبره ده او ډیره دغه خبره ده. حدیث کې به اشاره و فائدہ وی چې د گاونډي ډیر حقونه دي او حق ډیر غټ دی د الله په نسبت باندې
همدغه رنګ حدیث کې به اشاره چې سړی به په خپل ظاهر باندې نه دوکه کېږي. لکه اوس دغه زنانه ده په ظاهر کې دا اوس غټه بزرګه ده لیکن جهنمی ده په دې عمل باندې. نو چا په ظاهر باندې دوکه کول نه دي کول پکار. همدغه رنګ حدیث کې به اشاره چې غیبت کول چغلي کول دا نیکۍ خوري ځکه دا ښځه وه ژبه باندې تکلیف رسو نو ژبه خو داسې نه وه چې د دا ژبه څه رښتیا چاړه و دا راځي او ګاونډیان یې پرې واله یا دیوالونه له پرې سوري کول خو په دې ژبه باندې تکلیف ورته ورکوو غیبت به یې کوو چغلي به یې کوله کنځلې به یې کولې نو په دې باندې خپل دا منځونه سوځل کېدل دا روژې سوځل کېدلې دا صدقې سوځل کېدلې فایده ورته نه ورکوله. عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. دا نویم لمبر حدیث دی. ابو هريرة هو فرمای امام بخاری رحمه الله په دې باب کې ذکر کړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لا يدخل الجنة جنت نشي داخلي دی من هغه څوک لا يأمنو چې په امن کې نشي جاره گاونډي د هغه بوائقه د هغه د تکلیفونو نه او د هغه د ضرر نه دینه په امن کې نشي د هغه د شر نه بوائق د هغه د شر نه په امن کې نشي. ګوره حدیث کې هم وعید هم دی همدغه رنګې موږ او تاسو ته ادب هم دی چې ګوره که سړی وایي چې لکه خیر ده که ګاونډي د ما نه په تکلیف کې شي نو څه مشکل وي د الله پیغمبر فرمایي جنت نه محرومه کېږي جنت د نه لاړ نور ګرځه که ته په دې باندې خوشحاله چې لکه بس څه مشکل نشته دی نو بس ته خوشحاله شه لیکن دا ده چې جنت دې پکې وبیله ګاونډي ستا د شر نه چې بچ نشو ستا شر ورته رسېده جنت دې وبیله دا دې تاوان وکړه که دا دې ګټه وکړه. بله خبره دا ده جنت ته چې نشي داخلېدلی نو چېرته داخلېږي ځوانه چې جنت ته داخل نشوي خو لاړې جهنم دې ځای شو العیاذ بالله. دا ګوره یوازې دا مه ګڼئ چې لکه جنت ته بس نه داخلېږم نو جهنم به دې ځای دا په څه وجه باندې چې ستا د شر نه کله ګاونډي په امن کې نشي. دا ټول آداب دي د الله پیغمبر علیه الصلاة والسلام موږ او تاسو ته ښودلي دي باید چې په دې باندې موږ خپل ځانونه هغه سنبال کړو په دې باندې عمل وکړو. او دا ګوره څونه ښکلي ښکلي احادیث دي ډیر خلک به داسې چې دې قصونه خبر نه دي د ګاونډي د حقوقو نه خبر نه دي د هغې ته ضرر رسول هغې ته دا کول اعمال به دې ښه ډېر ګلي غټ بزرګ به لیکن جهنم به ځای العیاذ بالله. نو بیا د سړي دغه نه راځي قیامت کې دا حجت نشته چې الله پاک ما ته پته نه وه چې د ګاونډي حقوق بیان شوي نه د الله پیغمبر بیان کړي وو که اهل علم تاسو ته رسولي وو تاو ته غوږ نه ایښوستو تاو ته وخت نه ورکو دې ته څوک وزګار دي د سړی ناسي دنیا کار ولې نه کوي تجارتونه ولې نه کوي دا خو مړه دا بس وزګار خلک دي چې ناستي دا خبرې کوي او ګاونډي کته دی او ګاونډي پورته دی پلانکې کار داسې دی او پلانکې داسې دی او پیغمبر علیه السلام ویلي دا ویلي دي دا بیا په هغه وخت کې تا ته پته لګېږي چې کله ورته ودرېږي او بیا دنه تپوس وکړي بیا دا حجت د سړي نه پاتې کېږي. حدیث کې به فایده ظاهر هم دا وي چې د چا د شر نه چې ګاونډي په امن کې نشو جنت ته نشي داخلېدلی. یې خو دا دی چې اوس دلته اشکال دا دی چې د اهل سنت والجماعت عقیده خو دا ده چې په ګناه کبیره باندې انسان جهنمی کېږي نه دلته څنګه وایي چې جنت ته نشي داخلېدلی. اهل علم ذکر کوي حافظ ابن حجر داسې نور اهل علم چې دوه معنی دي. یې خو دا دی چې دا خلک دوه قسمه دي ګاونډي ته چې ضرر رسوي دوه قسمه دي. یو هغه کس دی چې ښه ورته پته ده چې دا ګاونډي ته تکلیف رسول حرام دي او دا وایي چې په قصه کې نه یم چې حرام وي که اره بلی دا لبګې چا راوسې دي چې حرام دي کوه ورکوه او به ظلم دی کوه نو دا انسان جهنم ته دا کافر کېږي جهنم ته به داخلېږي جنت ته به نشي داخلېدلی. دویم هغه دی چې نه ښه ورته پته ده چې دا ګناه ده مبتلا دی بس دنیا خواهشات راغستی دی او مسلمانان ته ضرر رسوي خو د پته دا ګناه ده نو دا انسان به جنت ته داخلېږي خو په دخول اولي سه نه داخلېږي اول به جهنم کې غوپې وې د ګاونډي چې څومره دغه کړي دي حقوق دې په عمل کړي دي تکلیف د ورسولی د هغې په مقدار به هلته په جهنم کې ستا پوره میلمستوب وشي او هلته چې پوره میلمستوب دله وکړو
او نو هغې نه بعد به جنت ته به انسان داخلیږي.